عرفان الله مولي صاحب ده یو شعر مخ ته راغله پوه شي خو ډېر مخواخ شو. دا مخکې زمانې کې سکولونو والا سکومې کیسه وه، هغه یې ورکې راباند کړي داسې مختصر غوندې، خو ما خو ډېر خوښ دي دغه فکرې، کیدی شي تاسو به هم خوښ شي. وایي توره ټوپۍ وه مالشا وه څه مزا وه پکې، توره ټوپۍ وه مالشا وه څه مزا وه پکې، زمونږ پرایمري ډېره ښایسته وه څه مزا وه پکې، هغه چې مونږ به په لاره کې مستی کوله، هغه چې مونږ به په لاره کې مستی کوله، هغه چې ترخ کې مو بستا وه څه مزا وه پکې، هغه چې مونږ به په لاره کې مستی کوله، هغه چې ترخ کې مو بستا وه څه مزا وه پکې، زبردست. او سحر سحر به شوره جمع اسمبلی د پاره، سحر سحر به شوره جمع اسمبلی د پاره، ډېره خواږه به ترانه وه څه مزا وه پکې. او دا یو بل د بل شعر دی، چې مونږ به په شنو لختو زاړه زاړه ټټونه ساتل، مونږ به په شنو لختو زاړه زاړه ټټونه ساندل، د استاد یره را سره وه څه مزا وه پکې، او هغه کالم هغه دعوت هغه تختې ملګرو، ډېره ګرانه وه دا لیکل پوه شو کنه، ټولې ګوتې مې بند تورې وې. وایي هغه کالم هغه دعوت هغه تختې ملګرو، ټوله املا کږه وږه څه مزا وه پکې. دا بیا وایي هغه کالم هغه دعوت هغه تختې ملګرو، ټوله املا کږه وږه څه مزا وه پکې. دا یو بل شعر دی، وی چې چپړسي ماما به ټنګ کله ټالۍ له ورکړه، ټنګ کله ټالۍ له ورکړه، چې چپړسي ماما به ټنګ کله ټالۍ له ورکړو، او زمونږ به منډه عجیبه وه څه مزا وه پکې. جزاکم الله.